پی ٹی آئی کا فرض تھا کہ اس روڈ کو بناتے، نیچے پہ زور ڈالتے. اگر وہ نواز شریف کو ہٹانے کے لیے اسلام آباد کو مسلسل بند کرتے ہیں اور وہاں پہ چیخیں نکالتے کہ نواز شریف کو ہٹاؤ ہٹاؤ، تو تھوڑا سواد کے عوام کے لیے بھی 2 منٹ دیتے، اسمبلی کے طور پہ کہتے کہ بھائی ہمارا قصور کیا ہے. لیکن میرے خیال میں آپ لوگوں کی جس طرح مسائل کو پیش کیا گیا ہے اور میں ٹی وی پہ دیکھتا ہوں، میں آپ کے اس کام کو اپریشیٹ کرتا ہوں اور انتہائی خوشی مجھے ہوتی ہے کہ آپ لوگ اتنے سواد کی کاز میں انٹرسٹ ہے. لیکن افسوس کی بات یہ ہے کہ میں آپ کو تفصیل سے اسی پہلے میں کئی دفعہ انٹرویو دے چکا ہوں کہ ہمارے سواد کے جو عوام ہے انتہائی بد نصیب قوم ہے. ہم نے ایمانداری کے ساتھ متفقہ طور پر مسلسل 3 ڈیکیڈ سے ایک پارٹی کو ووٹ دے رہے ہیں، لا رہے ہیں. پہلے ایک پارٹی کو ووٹ دیا، مکمل سپورٹ کیا، لیکن انہوں نے سواد کے لیے کچھ بھی نہیں کیا. دوبارہ ایک پارٹی کو ووٹ دیا، مکمل ووٹ دیا، لیکن انہوں نے سواد کے لیے کچھ بھی نہیں کیا. اچھا یہ بتائیں کہ اس روڈ پہ عام پبلک کے علاوہ ڈی سی سواد، کمشنر ملاکنڈ ڈویژن اور امیر مقام کی موومنٹ ہوتی ہے، کیا ان لوگوں کو یہ نظر نہیں آ رہا؟ اچھی بات ہے، آپ نے بڑا اچھا کوشچن کر دیا. اس کے بعد لاسٹ جو ہے نا اس گورنمنٹ کو ہمارے سواد کے عوام نے فل سپورٹ کیا اور عمران خان کی پارٹی کو جتنا سپورٹ کیا کس طرح کہ پوری پاکستان میں آج تک کسی نے کسی پارٹی کو سپورٹ نہیں کیا ہوا ہے. یہ عمران خان کا فرض تھا، یہ پی ٹی آئی کا فرض تھا کہ اس روڈ کو بناتے، نیچے پہ زور ڈالتے. اگر وہ نواز شریف کو ہٹانے کے لیے اسلام آباد کو مسلسل بند کرتے ہیں اور وہاں پہ چیخیں نکالتے کہ نواز شریف کو ہٹاؤ ہٹاؤ، تو تھوڑا سواد کے عوام کے لیے بھی 2 منٹ دیتے، اسمبلی کے طور پہ کہتے کہ بھائی ہمارا قصور کیا ہے. اس روڈ کے لیے نیچے کے لیے باقاعدہ پیسے باہر سے فنڈنگ ہوا ہے، پیسہ ہم کو پہنچ چکا ہے. 7-8 سال ہو گئے پیسہ ان لوگوں کے اکاؤنٹوں میں ہے اور اس پہ کام نہیں ہو رہا ہے. اچھا NHA کا ایک کارنامہ ہے، ابھی ایک گاڑی پھنسی ہوئی ہے، اس کو آپ ہمارے اسکرین پر دیکھ رہے ہو کہ یہ گاڑیوں کا حال آپ دیکھ لیں کہ کیا حال یہاں پہ جی ٹی روڈ پہ دن دہاڑے یہ کام جاری ہے، کوئی پوچھنے والا نہیں ہے. میں ایک اور بات کہنا چاہتا ہوں، جیسے آپ سب کو معلوم ہے کہ ہر آدمی کہہ رہے ہیں کہ یہ NHA کے ساتھ ہے، تو ہمیں بھی معلوم ہے کہ NHA کے ساتھ ہے. NHA کے ساتھ ہے اور امیر مقام وفاقی گورنمنٹ کے ساتھ ہے. وفاقی گورنمنٹ کو ابھی تک امیر مقام نے سواد کا یہ سب سے بڑا مسئلہ نہیں رکھا ہوا ہے کہ اس روڈ پہ کام کرنے کے. لہٰذا ہم سواد کے تمام عوام سپریم کورٹ کی چیف جسٹس سے اپیل کرتے ہیں کہ آج جو چارسدہ آیا ہے ان کے مسائل کو حل کر دیا ہوا ہے. تو جس سے یہ لوگ کہتے ہیں کہ سواد پاکستان کا سوئٹزرلینڈ ہے اور ان کا یہ برا حال ہے، تو ہم سب سواد کے لوگ یہ اپیل کرتے ہیں چیف جسٹس سے کہ وہ لنڈاکی سے بنگورا تک لگائے، روڈ پہ آئے اور اس سواد کے حالات کو دیکھے. اس میں ہمارے سواد کا سارا ڈیولپمنٹ روڈ کے اوپر ہے، سارا کاروبار روڈ کے اوپر ہے. اگر روڈ کا یہ برا حال ہے تو جون جولائی میں کون یہاں آئیں گے، ٹورسٹ کیسے آئیں گے؟ نہیں آ سکتی. اور سواد کے عوام کا دار و مدار کاروبار کا صرف ٹورزم پر ہے. تو لہٰذا ہم اپیل کرتے ہیں، اگر آپ لوگ یہ کہتے رہتے ہیں کہ سواد سوئٹزرلینڈ ہے، تو مہربانی کر کے ان کے لیے روڈ بنائیں اور تاکہ لوگ اپروچ کر سکیں اور سواد کی عوام کو روزگار مہیا ہو سکے. کیونکہ سواد کے لوگوں کے پاس کوئی روزگار نہیں ہے، کوئی دوسرے مواقع نہیں ہے. یہ روڈ ہے کہ ان پہ سارا مثال ہے. لہٰذا ہم اپیل کرتے ہیں کہ چیف جسٹس آف پاکستان یہاں پہ آئے اور یہاں کے حالات کو دیکھے اور ہمارے مسائل ان کو حل کریں. چې دا ستاسو په دې علاقه کې د تیرو 3 میاشتو نه دا ډنډان دي، د دې ریزن تاسو ته څه ښکاري، څه کول پکار دي دیله؟ یاره دیکھو دا خلک هغوی په خپل باندې سترګې پټې شوي دي، نظر نه لګي NHA والا. ګوره هغې ټیکه دا چې دی نو هغه ته بار بار وینا ورکړه شوه چې یاره د دې دغه دپاره دې خلکو ته تکلیف دی، د شپې پې ګاډي راځي هغه بلاک کېږي، روډ بالکل بلاک شي، دا په دې نالې ته ور وغورځوي نو هم څه ګزاره به وکړي. خو هغه هم داسې نه کوي. خو اصل خبره ته مونږ دا کمزوري ده چې
چې زمونږ د خوړګو چې کومې اوبه راغلي زمونږ د راوړو چې کومې اوبه دي نو مونږ کوشش دا کوو چې هغه سرکونو ته ورمخ کړی هغه سرکونو ته کوو بل دا تاسو په دې باندې ډېر بار بار راپورونه جوړ کړل خو په دې ځای کې په دې ټینوړه کې هم داسې شوي داسې اثر رسوخ استعمالېږي چې کوم ځای کې زوړ کنوټو که فکر دې کړی د ټینډوډاک د سکول سره یو غټه کنده ده هغې نه اوبه راوتي او هغه به په ډایرکټ په پړډو ته تلي او د لاندې ولې ته بهر تاوېدې نن هغه اوبه تاسو وګورئ چې هغه سرکیان نشته هغه جمعدار نشته د هغې هغه صفایي نشته ولې چې هغو هغو به نګراني کوله نو دغې خلکو دغه کنوټ پرېښودو د هغې نه دې خوا یې کنوټ وباسو د هغې سره ضرورت نشته او کنوټ یې څنګه وباسو چې اوبه چې کوم طرف ته اوبو نه مخه کړې ده نو هغه اوبه پې اوچتې دي او وله پې اوچته ده او کنوټ لاندې دی نو د هغې نه خو د اوبو وتو اړو د ګنجایش نشته یو کنوټ اجاز خان د دې درته څوک ښکاري دا مسله به څوک حل کوي دې چا ته اپیل وکړو دا خو اسانه خبره ده د حکومت خو لکه د دې د صوبایي حکومت خو وایي چې دا زموږ کار نه ده د ان ایچ اے والا کار دی او ان ایچ اے والا په دې سوستروي کې لګیا دي او څوک دعوی کوي چې یاره موږ به په جون کې سٹارټ کوو څوک وایي چې موږ به په مئی کې به سٹارټ کوو جون جولای کې به خامخا سٹارټ ونو لکه دا حالات چې کوم روان دي دا نه په جون کې سٹارټ کیږي درنګ جهان مننه مهرباني دا تاسو ګورئ چې دا د ان ایچ اے کارنامې موږ تاسو په خپل سکرین باندې ښیو دا ګورئ چې تاسو دا وختي د ګاړو حال دا نه خوړ دی نه دریاب دی نه سمندر دی دا د ان ایچ اے کارنامې دي په جی ټي روډ باندې ډېر افسران چې دي په هغې کې ایم این ایز او ایم پی ایز هم دي خو هېڅوک په دې باندې غږ نه کوي دا وخت دا پبلک را جمع شوی دی په ګڼ تعداد تاسو ګورئ چې دا پریشانه دي ولې چې دا کم حال چې دی دا د دنیا په یو ځای کې داسې نه دی چې هغه ممکن دی ملګري دا چې تاسو صحیح نه په نوره دنیا کې تاسو به داسې وایئ نه دا کار که کېدو په دې باندې به پوره دنیا را پاسي د دې خو دوه نیمې میاشتې شو چې دغه چل ول دی د ګاډو پکې تباهي وشوه او بیا خاص طور چې کوم دی نو ګاډي پکې بند شي اکثر پکې زنانه اوړي راوړي په موټر سایکلو باندې ناستې راته شي پکې ګزارې شي پکې خو په دې باندې هېڅ کارروایي حکومت نه کوي بس ډېره مهرباني تاسو راغلئ زموږ دا مشکلات تاسو د میډیا په ذریعه باندې د خلکو ته وښول دا خو تقریبا دوه نیمې میاشتې وشوې دا مشکلات دې موږ ته کړی چې زموږ دا کورونه ورانول نو ډېر شی ډاینې به ولاړې وي او زموږ د کورونه به یې خاورې او ډکونونه هر څه وړل اوس موږ دوه درې ډاینې دا موږ ورته وایو دا راوړی دی چې دا ځای ډک شي او چې دې خلکو ته دا مشکلات نه امبولانس یې پکې نښه دي او موږ ته مشکلات دي جنازې خلک په دې ځای کې اوس نه شي وړی په دې روډ په دې غاړه باندې هغه هم خلک په ګاډو کې درنګ جهان مننه د خبرو کولو جدا تاسو ګورئ زموږ په سکرین باندې د ان ایچ اے د روډ کارنامې د تیندوډاک د اوبو دا خوړ په جی ټي روډ باندې یوه نوې کارنامه ده د دې ځای ملګرو چیف جسټس ته اپیل وکړو چې د 400 نه دي د سوات طرف ته هم رخ وکړي ولې چې دا وختي سترګې هم دغه چیف جسټس ته دي د تیندوډاک دا مسله د تیندوډاک د ځایي خلکو دپاره هم درد سر دی خو د امیر مقام دپاره هېڅ کله نه الله دې وکړي چې زمونږ دا مسلې حل شي او د ان ایچ اے بدماشي ختمه شي د کیمرامین عزت حسین سره سهیل باچا تیندوډاک